زرکا و پورتا شا لمنگ سرا دی مراسا وکڑا تا جوانده ایمی پریدی ازن اشم تلی مخابره در سراشا دجله تا والے داز ونکا موټر راواله زر کوي ا ماشا اتر وسط تاسو نه کاري پس مالاره خو روانه کنا نه په هیګم ډاکټر همداسې شمالي لوري ته روان یو ا ماشا ان شاء الله چې تاسو پس مالاره روانه یې ډاکټر هغه را روان دي اسامه د ماشا مو ګولې دلای رازو ډاکټر لارے حالتا دے یاسنے زنو غالم چی دے حقا سیرے بگورم لوری یاسمین ماتا لاس براندی نکی شاهین او لومړی بریدمن اردا چیرته دی ډاکټر خاینه هغوی شاهدان شوي څه وشول یاسمین زه اوس په هر څه پوهیږم په دې پوهېږم چې ته د دولت په استخباراتو کې سازمان ته کار کوې داسې کار دې څنګه وکړه پلاره خپل هېواد دې څنګه وپلوره لورې دا دروغ دي دا چټیا دې تا ته چا ویلي دي کله چې موږ د شاهین د ژغورلو لپاره راغلي وو تا هغوی ته خبر ورکړی وو لور دې هم په لومه کې وغورځوله شاهین هم تا سازمان ته په لاس ورکړی د پلار سره د سمې خبرې وکړه ګوره لورې ته یې غلطه پوه کړې دا ټولې خبرې دروغ دي یاسمین راځه زر کوه دا چې ته زما پلار یې زه له تا نه کرکه کوم نه غواړم چې ستاسې رو ووینم ته د هېواد خاین یې د رذیلانو مشر یې ما ته وګوره پوه شه شه له پلار سره دې داسې خبرې کوې دا چې ستا اصلي څېره څه ده نظر راته وویل سنګوریان تا خراب کړل زه دې هم له اردو نه وشړلم په دې پوهېږم چې تا له جمال سره لاس یو کړی خپل هېواد دې خرڅ کړ د هېواد خواړه دې ځان ته آرام کړل د د کار سزا به وګورې د امیره اګوره استخبارات سي به زه حرکت ونه کې سمه ده اکانا نو اتا تا زه سزا درکو اپا دې مانا چې شاهین تا سازمان ته پلاس ورکړی زموږ دنه خان اوشتون کی د شهید د لو لا ملته اتا تا جوان کول حرام دی ډاکټر دا خاين به مونږ جمال را دیل طبيعي هغه ته به مونږ بیایي د هغه جمال رزیل ځای به مونږ ته ښیې تښتېدلی نه شي پوه شوې خدایا زما پلار خاین وخته شمالي لوري ته روان دي تښتي مخه یې ونیسئ شاهین هغه سازمان ته په لاس ورکړی
شاهين اردا او زمونږ د نورو کسانو د وژل کېدلو لامل هغه دی. ته له هغه نه ډېر توپیر لرې یاسمین. خو زه د هغه خاین لور یم. زه به خپل ټول ژوند له دې درد سره تېروم. ته مجبوره یې چې وزغمې یاسمین. موږ ټول له یو درد سره ژوند کوو. ما یوازې مه پرېږده سرداره، خیر دی. مخکې شئ. بیړه وکړئ، زر کوه ډاکټر. څه وشول؟ اړیکه ټینګولو کې کومه ستونزه ده؟ نه، کومه ستونزه نشته. د تورن یاسمین نه اړیکه ده قومندان صاحب. غږ یې پورته کړه. یوه یو طوفان واجل دی، ځواب راکړئ. یاسمین، لورې دوام ورکړه. لاره کې پولې ته نږدې کېږو قومندان صاحب. مخې ته مو کسان درلیږم. ډګروالا، هغوی ته چورلکه واستوه. امر پر ځای کېږي قومندان صاحب. کارتال پنځه یو یو. له دې ځای نه باید ضرور ووځو سرداره. لس کیلومتره لاره پاتې ده. امرشا تیز شه، نورم تیز شه زر کوه. امرشا را نږدې شول، موټر تیز کړه زر کوه. راځي وکړئ، ټول ووژنئ. راځي وکړئ. ماشا زما ساتنه وکړه. ډاکټره پام کوه. ا تاسو څنګه ښکارئ چې موږ بسر روان وي؟ الله که چې وژغورل شو. سرعت دې کم کړئ یاسمین، پولې ته نږدې یو. له دې ځای نه باید ضرور ووځو سرداره. وسلې مو وغورځوئ. دا ته څه کوې پلاره؟ اماشا د خپل عقل له لاسه ورکړه. درته مې وویل وسلې مو وغورځوئ. ته باید یوازې له موږ نه یو کس ووژنې. داسې چې ده نو هغه به یاسمین وي. ته لیونی شوی یې؟ هغه ستا لور ده. موټر ودروه یاسمین. ته اوس ما وژنې؟ ها زرکه بابا مې وژنه. وژنم دې، که اړتیا پیدا شو ته هم وژنم. د دې لارې پایله معلومه نه ده. نه غواړم زندان ته مې بوځئ. درته وایه موټر ودروه یاسمین. اماشا موږ څه کوو؟ خپلې وسلې غورځوو. یاسمین موټر ودروه. زرکوا زلارشا ابرکشا کتا شئی. او داته سکول غواړی؟ ها زه دوی تایر ته سپارم. سازمان ته مو خلاص ورکوی. زرکوا یاسمی ته لاړه. یاسمین زله دې ځای لاړه شه. وایم مسله دې وغورځوه. یاسمین زه دې پلار یم. کاشکې ستا غوندې یو ښه انسانی زما پلار نه وای. د دې هر څه لامل ته یې رزیله. تل دې زما مخه نیولې ده.
آنز ما او دلور پا منسکی میں ہم راغ لے تو ما تبیخی او مصیبت سردارا رزیلو انا فلارا انا ڈاکٹرا ڈاکٹرا چلا کی گو ماشوا ماشا ياسمين مرستوك ياسمين مركيغم ياسمين میدان ته راووځی چیرته یی تلكم زينة غورم شدلتا سيدي داد شاهين عرضا او دن نور واجل شو واسكارو لپارا مزا رزيلا مزا رزيلا مرسته وکړه لورې او اخلا اته د دغوندې نه یې ډېرې تېروتنې مې کړي پوهېږم ومې بخه تا دې خدای وبخښي پلاره سردار موږ ته د جمال ځای وښیه زرکبه ووایه جمال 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 مر شو ما خو هیڅ ونه ژړل شاهین آردا هغوی ټول ځوانان ول که ته موږ سره وای هغه ځوانان به نه و شهیدان شوي ځکه چې تا یاسمین له هغه ځای نه روغره مټه وژغورله خدای دې له تانه راضي شي خدای دې زموږ له ټولو نه راضي شي قمندان صاحب هغه رازیل دمیر هم خپله سزا ولیدله زه هڅه کوم چې ته بیرته اردو ته راشې سرداره لږ ستونزمنه ده ما سره کوم ثبوت نشته قمندان صاحب موږ دا کار د مقام او څوکۍ لپاره نه دی کړی زموږ زړه کې د هیواد مینه ځای لري چیرته لرې لاړ نشې سرداره امرم پر ځای کې قمندان صاحب اماشا اماشا هغه تاته په تمه ده ازار کوزه زم تښتم
کومه ستونزه ده یاسمین؟ سرداره تا ته مې چې څه لیکلي ول د هغه په اړه جزئیات درکولی شم، هغه لیک او دا چې زه له تانه جلا شوم. لامل یې چې هر څه وي، خو زه دې روغتون کې پرېښودم. لاړې؟ لاړم، ځکه ما قسم خوړلی و چې له تا سره مینه نه کوم او یو ځای نه اوسېږم، خو داسې مې ونه شو کړی. زه له تا سره مینه لرم یاسمین. غلی شه، موږ یوازې ښه وخت تېر کړ، خوند اخیستل دې خلاص شول. وروسته هغه کسانو په ما برید وکړ، ته پکې ټپي شوې. د دې لپاره چې ما خپل قسم مات کړ داسې وشول. کله چې ستا حالت ډېر خراب و، ما یو ځل بیا قسم وکړ، ومې ویل که ته ښه شوې زه نور تا پرېږدم. چې همداسې وشول سرداره، له مانه دې دا خبره پټه کړه چې ته توران یې. ته له ما سره هېڅ مینه نه لرې سرداره. زه له تا سره ډېره مینه لرم یاسمین، ډېره. ډاکټره، ته خپل کار ته نه ځې؟ اوهو مشر اعظم، که غواړې دواړه به یو ځای لاړ شو کنه؟ اصیلا ډېر که غواړه تیار کړې، زموږ خېټې به مړې شي. زه وږی نه یم. مشر، ته ولې غوسه کېږې؟ ها سمه ده چې وږی نه یې، خواړه مه خوره، زه درته سلاته تیاروم. داسې ښه په زړه پورې سلاته درته تیاروم چې لا ډېر خوند نه یې، هېڅ موړ نه شې. ادا سو زلزله وشوه او کالو ته کره وغورځېده. مشره، زما فکر دې بیخي ګډوډ کړي. مشره، اته هم څومره زر احساسات یې کېږي، څومره زر غبرګون ښیې؟ اندا پوهېږم چې زما له سر نه کومه الوتکه تېره شوه، که زلزلې زه خوځولم، که ته خپل چلند ته همداسې دوام ورکړې مشره، موږ ټول له مخې نه ختمېږو. خوله دې سمه خوځوه ډاکټره، ستونزه دې چې هر څه وي ماته یې ووایه. د یاسمین پوښتنه مې کوله، زه له تا سره د ډار نه خبرې نه شم کولی. د یاسمین پوښتنه مې کوله، د یاسمین په اړه مې پوښتنه کوله، د هغې موضوع څنګه شوه؟ بس دی ډاکټره، کوم کار چې تا پورې اړه نه لري هغه سره کار مه لره، سمه ده؟ سمه شوه. ماته څوک وهنه ښه یې سرداره؟ دا چې ته لیلا نه یې، نو زما نوم څنګه پېژنې؟ ومې ویل چې دوکاندار نه مې پوښتنه وکړه. مه تخته، زر کوه، له ما سره څوک وهنه وکړه. هغه موضوع وتړل شوه، هسې نه هم دومره مهمه نه وه. مشا ډاکټره، نور نو بس که. هغه خبره نه یادوم، هغه ته وګورئ. ها عایشه مېرمنه، تاسې؟ ښاغلی سرداره، تاسو ته مې مزاحمت وکړ. یاسمین، تاسو ته یو لیک راولېږه. هیله کوم مخکې له دې چې ناوخته شي ولولئ. نه زما زړه کې د بېلتون درد پیل شو. زه تا پسې ډېره خفه شوې یم. یوازینۍ غوښتنه مې دا ده چې زه بېرته له تا سره یو ځای شم، خو ستا له خوا غبرګون نه وینم. دا چې ته له ما سره یو ځای نه اوسېږې، نو زه له دې ځای نه ځم. غواړم چې له دې ځای نه لاړه شم. که ته وغواړې، نو زه همدلته ستا څنګ کې پاتې کېدای شم. پرېکړه ستا لاس کې ده، پرېکړه دې چې هر څه وي، خو زه له تا سره ډېره مینه لرم.
ډیره مینه لرم سردارا. لور مې غواړي چې له تا سره یو ځای وبوسي، خو دا کار تا پورې اړه لري سرداره. یاسمین یو ساعت وروسته حرکت کوي، زه د هغې څنګ ته ورځم. خیر دی، د موټر اډې ته راشئ. هیله کوم هغې ته د تللو اجازه مه ورکوئ. چې هغه لاړه شي دا به ډېر ښه کار وشي. اوس یعنی زه خو وایم چې څه مه وایه ډاکټره، ته هیڅ څه مه وایه. سمه ده، داسې چې دنو زه خپل کار ته ازم، داسې حرکت کوم. موټر دې خراب کا، تاسو ډول یو موټر باندې لتا نه خو یو دوکاندار ډېر وکیا بې پاک کار ورځ دې موټر وواهه ټاکار دې کا. ډاکټره څه وشول؟ ماشا هېڅ پوښتنه مه کوه، د دې کم عقل موټر له شانه راغی، دا موټر یې وواهه خرابې کړه. موټر څوک داسې نه چلاوي کم عقله، لومړی ځکه بیا یې وچلاوه. زما غوندې موټر وچلاوه ما هېڅ ټاکار نه دی کړی. سمه ده، راځه شي ځو. څه خبره ده، تاسو چیرته ځئ؟ چیرته تښتئ؟ سمه ده، ځئ لاړ شئ. دې کار ته وګوره مشره. زر کوه ډاکټره، زر کوه دننه لاړ شه. مشره د دې موټر حالت ته وګوره. مخکې شه ډاکټره، هغه پرې مشره زما موټر بیخي خراب کړ. تا هېڅ هم ورته ونه وایه، تاسو ډول خلک دي. د سنگوریانو د پخواني قومندان کوری پیدا کړی دی. هغه مصیبت زمونږ کام ته راغی. طاهر یې ووژه، سرتېر یې ووژل، نیول شوي عسکر یې وتښتوله. هغه رزین باید زر تر زره ووژل شي. له هغه مصیبت نه باید وژغورل شو. هر څه چې کوئ ویې کوئ، ما له هغه مصیبت څخه وژغورئ. تاسو خو پوهېږئ چې زه سبا یم. ها امر پر ځای کېږي قومندانه. زر کوئ، زر کوئ.
ډاکټر ستاسو څنګه ده توالې زما شانه پرې ده مرشا پرې ته چې دلته بده کتابونو کې خاورې ناسې دي چې شاهین مرشا وای وای ډاکټر به ځای ساته ما ګوره موږ د موټرو هډې ته نه ځو ډاکټر ما له تا نه پوښتنه نه ده کړې زما کار سره کار مه لره ګوره ماشا موږ ورونه ګڼل کېږو همداسې نه ده یعنې ته وایې چې زما کار سره کار مه لره که زه ستا کار سره کار ونه لرم نو څوک به کار ولرې ګوره مشا ته له هغې نجلۍ سره مینه لرې هغه نجلۍ هم له تا سره مینه لرې یعنې هر څه ښکاره دی نو ستونزه څه ده مشا ګوره مشا زه پوهېږم یعنې تا ډېر دردونه ولیدل نو ته باید یو کور یوه کورنۍ ولرې مېرمنه او ماشومان ولرې ماشا نو د دې وخت راغلی چې ته یو نوی ژوند پیل کړې ماشا د هغه موټر حرکت ته لږ وخت پاتې دی راځه چې لاړ شو ماشا درته وایم زرکوه چې ځو ته ولې داسې بېغمه ناستې والله چې هر څه به ډېر ښه شي یا زه تا ته ډاډ درکوم چې هر څه به ښه شي زرکوه هله زرکوه زرکوه هله زرکوه واخلک پاتې دی زرکاوه ناراضي تاسو وویل لوري سردار ما هیڅکله نه بخي مورې هیڅکله رازا یا ډیر نه وخت موکړه مشا رازا مشا رازا اها ازر کو ګرانا والوزا محو جواب راکا تما ده بلار کیو ته عمل ته تماشا مرازی جګړه نو ډاکټر یو ځای په یو سپینرنګه پخاري موټر کې لاړل تاسې ته روان دي کار یې عملته خلاص کړئ زرکوه تیز شه زرکوه لږ تیز شه کنه ماشا د دې موټر ګیر خراب شوی سپرې شوی هیڅ نه تیزېږي په کراره ډاکټر په کراره چروغ رمټ هډې ته ورسېږو سمه ده خو ماشا موږ یوازې شل دقیقې وخت لرو له ډېرې ورخطا یې نه مې لاس او پښې سم کار نه کوې یو ځل د اسامین د تښتېدلو مخه ونیسه نور هېڅ سم نه غواړم ها خیر کې خدایه بسم الله الرحمن الرحیم څه خبره ده نا ډاکټر پام کاوه تاسو کاوه کاوه کوا له موټر نه ښکته شه ډاکټر ښکته شه ډاکټر موټر ور اخلي زر کاوه ښکته شه سمه ده ماشا وی ولی وی ولی می پریده چه وزفتی دکتر دو گولی می پاتی دی اما شاز مادره گولی پاتی
هو مشا دا کما کلان ټول په واسلو سمبال دي اته لا دې زین لار شو واخلک پاتې دې زه دوی ټول بوخته و ما مشا ولې دې باندې کا لاسونه دې فکر واشه مرشان دیکھنا با کبا یا تو کسانی مردار شوال لما سارا گول این ندی پاتے سر کول لارش مرشان ما سو وقت خوال مالگری آوازی پریخی دی ها گولان دی راشای که غیرت مرشا دا سوک دا شو بی داکتر را زر کاؤ منڈا کار منڈا کار تس ہوگی زیم سردارا آئی ادا چه ازا واس پرشوام جنازا منگ ورش غورالو نوز باید اخپل فکر کنٹرول کم کن لیوانا کیگم سامنا زن میں کنٹرول کم تا څنګه پوه شوې چې موږ په لومه کې بلوېدو زما غوږونه خلاص دي جمال ستاسو د وژلو لپاره د سیمېټور سرتېري تا پسې اچولې دي پام کوه نور سرتېري به هم در پسې راشي امرشا موږ وخت نه لرو پنځه دقیقې پاتې دي زما موټر خو خراب شو دا موټر هم خراب شو وای موږ به سکه حالته لاړ شو نازا موږ باید در د موټرو هډې ته لاړ شو پورته شئ پاتشا دسته لپاره مورې وګوره دادی هغه رانغی زما د پاتې کېدلو لپاره نور څه ندي پاتې زر کوئ چې ناوخته کېږي لارشا دا سارک مایز لارا خوشی کا وګورا اوس هم بلار دے لاړه تا ډیره پته مشوه خو موټر لږ مخکې حرکت وکړ ناوړې پیښې بشوې د حملې له امله په وخت ونه رسېدې خیر دی مهمه ده چې ته راغلې کله چې یاسمی ستا د راتلو نه خبره شي نو موټر نه ښکته کېږي هغه به ډیره لرې نه وي تللې کومه شمېره چې تاسو دایله کړې دوست محل لپاره بنده ده مهرباني وکړئ ورته اړیکه ونیسئ اړیکه ورسره نه نیول کېږي د دې خپګان له امله یې ټلیفون بند کړی د یاسمین څوک ده کوم مهم کس ده همدا اوسه درته وایم هغه جلی ده چې مشر ورسره مینه لري ډېره مینه ورسره لري همدارنګه اسې رایې بیخي لیلا ته ورته ده ته به وایې چې ګواکې خپله لیلا ده لیلا ته ورته ده ښه نو ده خبره ده زه چې څه درته وایم ته ولې سمدلاسه پرې باور کوې
دا چې تل ما سره یو ځای نو سیګي نو زله دې ځای نزم غواړم چې بل ځای ته لاړ شم کته و غواړې نو زه هم دلته پاتې کېدلای شم پرېږده سالاس کې ده زه در سره مینه لرم سردارا خیر دی هغه موټر ته ځان ورسوه یا سمین بیرته راوله هیله کوم خیر دی سردار ورسره مینه لري ها زه تا هیچ چاته نه پرېږدم چې ورسره مینه وکړي سردارا نازا نازا ما باید هغه موټر ته ورسوم نازا موټر کې کومه ستونزه ده نه د ټایر هوا مې وکتله ته څه کوې سرداره ته څه کوې د نازا غوندې خبرې پرېدې ځي له یوې ساده جلۍ سره مینه کوې ته ما وژنې پوهېږې مهرباني وکړئ دارو مشه ژوندې اوسې خورې اصلې ګرمه پیزا مې پخ کړې اوس نو راځه کینه چې درته یې راوړم پیزا اوس پرېږد زلال خورې زموږ له کسان نه کوم خبر شته راغلی دي ډاکټر راغی موږ ته یې خبر راکړه شاهین هغه یې ژغورلی دی تا شاهین ولیده زلال دلته یوازې ډاکټر راغی یو څو خبرې یې وکړې همداسې بېرته وګرځېده موټر کې کېناسته لاړه او تا ماته ولې خبر رانه کړ سردار وروره په کور کې سردار وروره سردار وروره په کلب کې هم نه وو کور کې هم نشته دوی چیرته دي دوی چې بېرته راغلي دي نو ولې ماته خبر رانه کړ موټر حالت دی ا ګور نازا یا موټر تیز کا یا هغه ځای ما ته پرېدا چې موټر زو ځغلا و تاسو ټول موټر ځغلاوې ډاکټر په ما فشار مراوړه دادا روان یو کنه موټر تیز کا زر کو موټر تیز کا لعنتی تیل تر اوسه نه دی خلاص شوی عادت لو مخدی بلی بنی نی بلا اولی آزار کا وگرانی موٹ ہر تیز کا زر کا وقت تیز کا کنا دالا نتی تیل نخلاسی گی سا خبر را دانا سا وہ درے گا موٹر وانا وہ درے گا